امن پسن یو دی شدګر نشتا پما کې مونږ امن غواړو په پاک خاور پختون خوا کې چې کله ابراهيم عليه السلام خانه کعبه جوړ کړه نو الله جل جلاله ته سوال کوي چې یا الٰه العالمین دا خار امن والا خار وګرځوا په دویمه درجه کې خو د چې یا العالمین د رزق ورکړه وګوره رزق چې انسان په غیر داغې نه پاتې کېدی نشي ابراهيم عليه السلام هغه په دویمه درجه کې خو او په اوله درجه کې امن کې خو ولی ځکه کچرته په یو ملک کې په یو کلی کې په یو قوم او په یو معاشره کې امن وي نو رزق په بیا غوي ته ملاوي چې امن وي روزګار باغ کولای شي چې امن وي ترقی باغ کولای شي چې امن وي تعلیم باغ کولای شي چې امن وي د مال به محفوظ وي چې امن وي د جان به محفوظ وي چې امن وي د کور به محفوظ وي چې امن وي د په خپل باندې محفوظ وي قتل و غارت بنه کیږي دهشتګردي بنه کیږي خوف او یره بنوي امن او امان بوي نو اولنې د اسلام د طرفنا اولنې حکم چې دی او اولنې زور چې ورکړی شوی دی هغه په امن باندې ورکړی شوی دی ټولنه اهم شی چې کوم دی دا د مسلمان د لپاره امن دی دا د انسان د لپاره امن دی او د صحیح مسلمان او د مؤمن تعریف چې نبی رسول الله والسلام کړی دی په دې الفاظو یې کړی دی چې هر هغه انسان چې نور انسانان د لاس د زرنا د جبې د زرنا دا غوي نفسونه او دا غوي ویني په امن کې المؤمن من امنه الناس اسلام مسلمان او امن د دې الفاظو د یو بل سره ډیر جوړ تعلق دی کچرته موته د اسلام او د مسلمان د معنی تلاش کو د دې معنی پیژندل وغواړو نو د ټولو اولنې معنی به موته د میلاویږي امن سلامتی د مسلمان معنی چې کوم په احادیث پرانا کې نبی کریم رؤوف الرحیم صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلې ده حضرت ابو موسی اشعری د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوسو کو چې ای المسلمین افضل اے د الله تعالی حبیبه کوم یو مسلمان د ټولو نه غوره مسلمان نبی کریم رؤوف الرحیم صلی الله علیه وسلم دو فرمایل المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده صحیح مسلمان هغه دی چې بل مسلمان د لاس د ضرر نه د جبې د ضرر نه محفوظ او په امن کې پاتې شي مسلمان معنی دا ده چې بل انسان به د په امن کې دی به خلکو ته فایده رسوي خو خلکو ته به نقصان نه رسوي دی به امن خوري خو دی به خوف او دی به یره نه خوري دا د مسلمان تعریف دی چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کړی دا کوم دین چې زموږ او تاسو د پاره الله جل جلاله منتخب کړی دی د دین نوم خدای پاک کې خو دی اسلام ورضیت لكم الاسلام دینا الله جل جلاله فرمایي چې کوم دین ما تاسو د پاره غوړه کړی دی دا غي نوم دی اسلام ان الدین عند الله الاسلام دین د الله په نسبت زما او استاد لپاره هغه اسلام اسلام د سلامه یا د سلیمه ماخوذ دی د دې معنی دا خیر او عافیت سلامتی امن دا د اسلام معنی ده نو اسلام چې کوم دی هغه مسلمانانو ته او هغه قوم ته یو معاشري ته او هغه دنیا ته د امن پیغام ورکوي هغه دنیا ته د بایچاری پیغام ورکوي اسلام دنیا ته د محبت او د عدم تشدد پیغام ورکوي اسلام نوم د محبت دی اسلام نوم د ورورولۍ دی د اسلام په دایره کې د ټولو نه اولنې زور چې ورکړی شوی دی نو دا په امن باندې ورکړی شوی ګوره چې کله ابراهیم علیه السلام خانه کعبه جوړه کړه نو الله جل جلاله ته سوال کوي رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات دې آیات کریمه کې دوه خبرې چې کله ابراهیم علیه السلام خانه کعبه جوړه کړه نو الله جل جلاله ته سوال کوي چې یا الٰه العالمین دا خار امن والا خار وګرځوا او دویم نمبر په دویمه درجه کې خو د چې یا العالمین د رزق ورکړه وګوره رزق چې انسان په غیر داغې نه پاتې کېدی نشي ابراهيم عليه السلام هغه په دویمه درجه کې خو او په اوله درجه کې امن کې خو ولی ځکه کچرته په یو ملک کې په یو کلی کې په یو قوم او په یو معاشره کې امن وي نو رزق په بیا غوي ته ملاوي چې امن وي روزګار باغ کولای شي چې امن وي ترقی باغ کولای شي چې امن وي تعلیم باغ کولای شي چې امن وي د مال به محفوظ وي چې امن وي د جان به محفوظ وي چې امن وي د کور به محفوظ وي چې امن وي د په خپل باندې محفوظ وي قتل و غارت بنه کیږي دهشتګردي بنه کیږي خوف او یره بنوي امن او امان بوي نو اولنې د اسلام د طرفنا اولنې حکم چې دی او اولنې زور چې ورکړی شوی دی هغه په امن باندې ورکړی شوی او امن یوازې دا نه چې هغه صرف مسلمان دی
بخاری شریف کې حدیث دی کتاب الجنائز کې یو جنازه تیر شو. حضرت جابر بن عبد الله رضی الله عنه روایت کوي چې یو جنازه داسې تیر شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ودرېد. وای مونږ ورته وی فقلنا انها جنازه يهودي. اې دا الله تعالی رسول دا خو یو يهودي جنازه وا، دا خو مسلمان نه دی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جواب کې فرمایل الیست نفسا، آیا دا انسان هم نه دی؟ ګوره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اذا رأيتم الجنازه فقوموا. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې غزې کې په دغه حدیث کې ما او تا ته یو سبق پرې خو دو، یو تعلیم را تراکل صحابو ته تعلیم ورکو چې ګوره دا جنازه د يهودي جنازه وا، او يهودي هم انسان خدای کنه، انسان نه علاوه بل شی خو نه دی، دا انسان دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قیام او دا ولاړه په دغه ځای کې د تکریم انسانیت او د تعظیم انسانیت په اړه کې و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام انسانیت خود خلقو ته چې یوازې اسلام دا خبره نه ده چې هغه به صرف د مسلمانانو حفاظت، بلکې په دې کې د هر یو انسان حفاظت لازم دی. نو د جنازې د يهودي د جنازې لپاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ودرېد. دغه تکریم چې کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام په قیام باندې کړی دی د انسانیت کړی دی، د موتا ته تعلیم راکړ. نو د ټولو اهم شی چې کوم دی دا د مسلمان لپاره امن دی، دا د انسان لپاره امن دی. او د صحیح مسلمان او د مؤمن تعریف چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړی دی په دې الفاظو یې کړی دی چې هر هغه انسان چې نور انسانان د لاس د ضرر نه، د جبې د ضرر نه، د هغوی نفسونه او د هغوی وینې په امن کې، المؤمن من امنه الناس، چې مؤمن مسلمان هغه دی چې د نورو مسلمانانو وینې او د هغوی جانونه او د هغوی مالونه دا د دنه په امن کې، نو دا صحیح مسلمان او مؤمن دی. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیث او د قرآن پر رڼا کې د امن متعلق مې دغه یو څو خبرې وکړي چې امن دومره لازمي شی دی. مسلمان چې نو هغه به امن خوښي، هغه به خوف او یره او دهشتګردي به هغه نه خوښي، او چې کم خلک دغه خوښي نو دا په صحیح معنو کې مسلمان چرته هم نشي کېدی. الله جل جلاله دې زمونږه په دې ملک کې خصوصا زمونږه په دې سواد کې امن او امان راولي، او الله جل جلاله دې د هر انسان د مال او د جان تحفظ